سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرًّا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم حجة لا رياء فيها ولا سمعة وقال أيضا فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان زما قابل احترام رنود الإسلام دا اللہ فضل او احسان سرا مخ کی تاسو سو خطبی دا اخلاص پا موضوع کی پا مختلف وارا خونو بانی واوری دی دا اخلاص پی جنگلی او داغی مفہوم تاسو توازف شوے ہو دا اخلاص اہمیت حوالے سرا خبری تاسو تا پیش شوے ہوئی چونکہ اخلاص یو عظیم دولت و سرمایہ دا او دا اللہ پا بارگاہ کی دا دی الوڑ مقام و رتبہ و نو دی وجنا دا عظیم صفت و خصلت پلزان کی راوستل ضروری و نو آغا علامات ہم بیان شل چپاغی انسان دا پلزان امتحان و ٹسٹ کا ولی شی چھ آیا ما کی اخلاص تا دے و کنش تا دے بیا دغی سرا سرا دا اخلاص ضروری والے پا اعمالو کی دا ہم تاست بیان شو چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا ایمان کی اخلاص ضروری گرز والے سنچی تیرا خطبہ کی دی متعلقہ حدیث تاستو ریدلے دا غشان دا عبادات و طاعات و پباب کے ہم اخلاص ضروری گرز والے شوے ہو او دا اللہ دا دین رنا و علم چے سک حاصلی نو پاغی کم دا اخلاص اہمیت بانی تاست خبر شوے ہو تردی چی دا اللہ عز و جل دا توحید اقرار کے گوائی ورکے نو پدی کم اخلاص تا شدید ضرورت دے او تمام اعمالو کے ہم اخلاص لازمی و ضروری شے دے دی متعلقہ حدیث تا ستیرہ خطبہ کی اوری دلیو چونکہ در دیر اہمیت و ضروری والی دا وجہ دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بعض خاص اعمال ذکر کری چپا دے کہ خصوصی اخلاص پکار دے آگے اعمالو ناسخ و مخ کی تا سو اوری دل او سے انشاءاللہ دیننا نئی خطبہ کے با بیان شی او ورسرا دے اخلاص فائدی او سمرات دا با ہم انشاءاللہ توستا دا اللہ فضل و احسان سر پیش کولو کوشش کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
خپل آزاد شوی غلام ثوبان رضی الله عنه ته داغی ده یو سوال په جواب کې داسې ویلی وو. هغی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه سوال کړی وو چې داسې یو عمل ما ته راوښایئ چې هغې باندې عمل پیرا کېدو سره زه جنت ته ورسم، الله مې په جنت ته داخل کی. دینه مونږ تاسو ته دا یو خبره هم معلومیږي چې ګوره د صحابه کرامو جستجو او تلاش د دې ډیر زیاتو چې کوم داسې کارونه به وي چې د هغې په ادایګۍ سره انسان جنتی کېدی شي، او څنګه چې د هغې دا جستجو او تلاش ډېر و د الله د رسول صلی الله علیه وسلم نه دا معلومات حاصله و، نو داسې بیا د هغې د شاګردانو هم دا طریقه وه. تابعین کرام به هم صحابه کرام نه پوښتنه کولی چې داسې یو عمل راوښایا چې د هغې په ادایګۍ سره ما الله جنتی کی. لکه همدا نفس واقعه د ثوبان رضی الله عنه صحیح مسلم کې امام مسلم رحمه الله خپل سند سره راوړی چې معدان ابن ابي طلحه رحمه الله مشهور تابعی دی، فرمای ما ثوبان رضی الله عنه ته درخواست وکړو چې داسې یو عمل را وخایا چې اعمله یدخلنی الله به الجنه، الله مې په جنت ته داخل کی، او داسې یو عمل را وخایا چې هغه د الله ډیر محبوب عمل وي، الله ته خوښ وي په اعمالو کې. وی دا پوښتنه چې ما وکړه، ثوبان رضی الله عنه جواب راکولو کې خاموش شو. دویم ځل مې بیا پوښتنه وکړه، بیا جواب را نکو. په دریم ځل مې بیا پوښتنه وکړه، بیا جواب راکو. دې لومبی ځل دویم ځل کې جواب نه ورکولو کې محدثین کرام دا فایده بیانوي چې دې سره دا سائل دې خپلې خبرې ته ښه متوجه کوي چې واقعي ته د کومې خبرې تلاش او جستجو کې ما نه پوښتنه کوونکی، نو دا خبره وړه نه ده، دا ډېره غټه او اهم او ضروري خبره ده. او جواب کې ورته وفرمایل چې څنګه تاسو زما نه تپوس وکړو، نو دقه شان ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه کړې وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم راته په جواب کې دا ارشاد فرمایلی و، علیک بکثرت السجود، تا باندې ډیر سجدی ادایګۍ لازمه ده. اشاره ده نوافل او فرایض منځونو ادایګۍ ته، ځکه سجدی په منځونو کې ادا کیږي. نو فریضه منځونه کوه، نفلونه کوه، سنن ادا کوه. د سجدو ډیروالی راوله، منځونو ډیروالی راوله، ځکه د دې منځونو او د دې سجدو فایده څه ده؟ فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة. وبيشكت يو سجدة الله رب كريم لپا إخلاص سر نلگه مگر داغي پا وجه الله تعالى درجو چتای، وحتى عنك بها خطيئة، او داغي پا وجه الله ستانا گنا رجای. نچه کل دا الله پا دربار کیو انسان پا درجو چت شی او د گناهون نه پاک شي، خو په دې سره بیا جنت ته ور داخليږي. نو ګورئ عزتمندو، دلته جنت ته داخلېدلو لپاره سبب الله سره په اخلاص باندې سجدې لګول دي، بل څه شی نه دی. سونه چې په سجدو کې او په منځونو عباداتو کې اخلاص ډېر و، هغو نه په درجاتو چت حاصله، گناہن نا پاکوالے با نصیب کی گی، او جنت تا با دی پی اللہ داخل نصیب کی. معدان رحمہ اللہ چکل دا پختنا دا ثوبان رضی اللہ عنہو نا اکلا و آگی جواب ورکنو، پا دی آگی بیا اکتفا و نکلا. دا آگی دی حرس تا گورا چی گورا سون حریسانو، دا آگی اعمالو پی جنگلے کی چی کم جنت تا انسان داخلے. بیا لاړی ابو الدرداء رضی الله عنه لا اغنه پوښتنه وکړه، وی ابو الدرداء رضی الله عنه ما ته په جواب کې ما دا جواب وکړو چې کوم راته ثوبان رضی الله عنه کړی و چې تا باندې ډېرې سجدې کول لازم دي،
او سمرم چې ته په اخلاص الله ته سجده ریس کیږي په دې باندې درجی اوچتیږي او ګناهونه باندې پیرجیږي دین یو بل فائدہ معلومیږي ا فائدہ ذاتی معلومیږي عزت مندو چې صحابه کرام او پسید تابعین عظام تلاش کون کې ګرځیدل د دین مسائل ته پختره مونږ تاسو لم دغه شان د خپل دین رهبرانو نه د دین د مشرانو نه د دین احکامات او مسائل په جندل پکار دی او دا یو فائدہ ته معلومیږي چې ګوره د دوړو صحابه او د نبی علی السلام نه نقل شوی خبره یو شان وا نو د دې اهتمام ضروری دی چې کوم احادیث مبارکه وي هغه چې څنګه انداز سره مونږ ته د اسلافو نه را رسیدلي هغه شان نورو ته رسول ضروری دی هغې کې د ځان نه کمیانې زیاتیانې رد و بدل دا جایز نه دی څنګه چې با صحابه کرامو ګوره د نبی صلی الله علیه وسلم فرامین محفوظ ساتل او وروستو شاګردان ته به نقل کول دغه شان مونږ ته اسلم پکار دی دغه شان رسول الله صلی الله علیه وسلم یو عبادتگاه او جماعت جوړولو کې اخلاص ضروری ښکارا کړی فرمای من بنا مسجدا یبتغی به وجه الله چام چې جوړ کړ یو جماعت خو په دې اراده چې په دې جماعت سره د الله د دیدار تلاش کوونکې مطلب دې کې اشاره نهایت اخلاص ته چې د دو دا ټولې خوارۍ هلې سلې د الله ملاقات او دیدار حاصلول وي د الله د رضا د پاره وي بن الله له مثله فی الجنه الله رب کریم به دغه شان ته کې عظیم کور دله په جنت کې نصیب کی نو مونږ تاسو له په دې کې یو خوشخبری ده چې د الله د ملاقات په جذبه د الله د رضا په جذبه اعمال صالحه دا کول پکار دي کاغه د الله یو عبادتګاه او جماعت جوړول ولې نه دي یو بل حدیث کې دا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه را نقل دي خواه که دا جماعت تا ورکوٹه ولی جوړ نکو خو چې اخلاص بانی مبنیو نم دغ اجر پی تا گتلش ځکه نبی علیہ السلام فرمائی من بنا مسجدن للہ چا چې خاص اللہ لیو جماعت جوړ کو او اغا بیا سونه ورکوٹه کم افحس قطع تین دونه ورکوٹه لکا سونه چی تیتاری دا جال دا دونه ورکوٹه جماعتیم جوړ کو او اصغر یاد دینم ورکوٹه بن الله له بيتا في الجنه الله رب كريم دس انسان لا جنت کی او عالی شان کور جوړی عزت مندو دا ولی دل په جنت کی آغاز کی چې دا ټوله دنیا سرمایه راجم کی دا غی یو لزمه کپ نه ملاویږي پاک عظیم ترین قیمتی زمکا د سرو سپینو زرو جوړ بنگله دل ملاویږي ولی وجدا دا چې د په اخلاص سره د الله دا عبادتګاه آباده کړي او بیا اگر چې ډیره وړه مفحص قطع د ټیټار جاله ډیره وړه وي دې کې دې اړخ ته اشاره ده که یو انسان ټول جومات نشي جوړولی نو په جومات کې د یو څو خښتو هغه تعاون چې دی وکړي نو دا داسې شوه لکه د ټیټارې د جالې عمره یا د هغې نه زیاته حصه په هغې کې آباده کړه او ځان له جنت کور په دې باندې وګټو کله چې صدقه ورکې په دې کې هم اخلاص سونه چې زیات وي هغه نه اجرونه ډیریږي لکه مخکې د دې وضاحتونه تاسو بیا بیا اورېدلي صحیحینو کې یو حدیث دی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث پیش کړی و کسان خوش قسمته بندگان د الله هغې کې یو هغه انسان خودره دی کم ته چې الله د عرش سوري لاندې ځای ورکوي رجل تصدق بصدقه داسې یو سړی چې هغه صدقه وکړي داسې صدقه چې هغه دې پټه ورکي ورکو اخستونکي ته فاخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه تر دې چې د ده دا ګست لاس هم د ده په ښي لاس ورکړی شوې صدقه باندې پوه نه شي دا پاک صورت کې کېدی شي چې کله تا ته د خپل ورکړی شوې صدقې پته نه وي ځکه که ته تی خبرې نو ستا ښی لاس چې څه ورکوي د هغې نه ستا ګس لاس خبر کېدی شي خو چې کله تا ته په خپله پته نشته چې ما څونه څه ورکړو
نستاغس لاستم داغي معلومات نشي كيدي چتت نا خبرين نو نور سو خوبتي خود بي نا خبري دس صدقه چکل يو سو کور کی نو دا دس يو خوش قسمت انسان دي چې دا عرش د سوري لاندې زي الله دي عمل باني دي انسان لور کوي الله دې موږ توستم د دې سعادت را نصیب کی دا پټه صدقه ور کول یوازې دا نه چې انسان لا د دې په وجه د عرش د سوري لاندې ځای ملاويږي په دنیا کې مختلف ګناهونه انسان نه وشي دا الله عذاب او غضب نه دی په هغه ګناه او نافرمانۍ دعوت ورکړي که داسې ټیم کې انسان یو پټه صدقه وکړي نو دا ډېر امید دی چې د رب العالمین هغه راتلونکی غضب او عذاب به د ځان نه په هغې سره واړي ځکه یو حدیث راغلی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه امام طبرانی رحمه الله دا حدیث نقل کوي امام ترمذی هم راوړی صدقة السر تطفئ غضب الرب پټه ورکړی شوې صدقه د رب العالمین غضب مړ کوي دا الله غصه او عذاب په دې باندې لرې کیږي د انسان نه الله دې موږ تاسو ته په دې باندې عمل پیرا کېدو سعادت نصیب کی زمنګ اسلاف په دې باندې عمل پیرا کېدل څنګه تاسو سوچو کوي د زین العابدین رحمه الله پاغه حالاتو دا غی په معمولاتو کې دارا نقل لا چې دی با د شپې په ټیم باندې په تیارې کې راشن واخست وړه دانې باندې سچې به چاله په خیرات او صدقه کې ورکول غوښتل او هغه به بوجۍ به ډکه کړه بوجۍ به پشا کړه او د شپې به بیا په تیارې کې کورونو باندې تقسیمول چاله چې به ورکول د الله په رضا کې او دا به ویل چې داسې زه ولې کوم وجه دا و باعث پاغه باندې دا و ان صدقه السر دا پټه ورکړی شوې صدقه تطفئ غضب الرب و دا د الله غضب او غصه د انسان نه مړه کوي او بیا د دې دا حالت اهل علم محفوظ ساتلی دی اولی وجه دا وه اگر چې دا عمل د ډېر زیات پټ کړی دی خو چونکې د الله د پاره کړی دی نو نور امت لپاره الله یو ژوندی نمونه د خیر دا مونږ تاسو له پرېښو دي د دې زین العابدین علی بن الحسین رحمه الله په باره کې دا راغلی دي چې کله دی وفات شو نو کومو خلکو چې دله غسل ورکو د ده په دې شا باندې تور چاپونه ولیدل پوښتنه یې وکړه چېره دا چاپونه د ده په دې ملا څه شي جوړ کړی وو نو دا خبر ورله ورکړی شو چې ده به د شپې پټی باندې راشن بوجۍ کې واچو هغه به په خپله شا باندې وړو تقسیمو به په مدینه کې فقراو باندې نو دغې عمل د ده په دې شا کې چاپونه جوړ کړي وو تا سوچو که یعنی دا پټه صدقه ده ورکوله خو څونه اندازه کې ورکوله د یو چا په ملا باندې چې د پیټي وړلو نه چاپ جوړیږي دا ډېر والی باندې دلالت کوي یعنی ډېره د دا صدقه ورکړې ده پټه پټه او یو مشهور مورخ تیر شوی دی محمد ابن اسحاق رحمه الله هغې دا خبره هم ذکر کړې ده کان ناس فی المدینه وی دې مدینه منوره کې څه خلک یعیشون چې هغې ته معاش ملاوېده خو لا یدرون من این کان معاشهم دا علم هغې ته نه و چې د دوی دا معاش دوی ته د کم ځای نه ملاویږي کله چې دغه علی ابن حسین وفات شو زین العابدین رحمه الله نو ای خلق ته پته ولګیده چې وای دا د شپې په تورتم تیار کی د راشن بوجۍ چې منګه تراوړې کی دی د دې دا راوړون کې هم دی او زکه دا غد وفات نه پس د سلسله بیا بند شو نو موږ تاسو له دین یو عبرت اخستل پکار دی الله دې موږ تاسو له سعادت او توفیق را نصیب کی چې په هر عمل کې موږ د اخلاص ادایګي کوون کی شو او خاص کر بیا په صدقو کې هم زکا نن سبا عموما دا یو تکلیف خلکو کې پیدا شوی دی چې د خلکو عزت نفس په صدقو ورکولو مجروح کوي نو داسې نه ده پکار که ته د خپل رب رضا حاصلول غواړي واقعي اخلاص کول غواړي او هغه اجرونه او خیرونه ګټل غواړي چې کوم رب العالمین په دې عمل باندې ورکوي بندګانو خپلو ته نو هغې کې د پټوالي چې څونه ته کوشش کولی شي او د اخلاص څونه کوشش کولی شي دا به ستا دپاره ډېره د فایدې خبره وي الله عز وجل هم
مونږ تاسو ته دغه اخلاص ترغیب په قران کې راکئ. صدقو کې د اخلاص اهمیت ضروری دی. الله فرمایي ومثل الذين ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات الله. مثال د صدقو د هغه چا چې هغې خرچ کوي مالونه خپل د پاره د لټولو د رضامندتیا د الله وتثبيتا من انفسهم او په دې اراده او جذبه چې الله دې له کلکوالی په دین حق باندې ورنصیب کړي. دا پیسې چې ستا په څه باندې ولګي هغه تا ته په زړه کې محبوب کیږي، په هغې تا ته کلکوالی میلاویږي. نو کله چې ته په خپل رب راضي کولو او د خپل دین په ترقۍ باندې پیسې ولګي، الله به تعالی د رب په رضا حاصلولو باندې هم کلکوالی درکړي او په دین باندې به هم استقامت الله در نصیب کړي. نو الله د دغې شان مخلصینو ورکړی شوي صدقې مثال ورکړی، کمثل جنة بربوة اصابها وابل. وایي د دې مثال د هغې باغ دی چې هغه په سربا آباد ځمکه باندې وي او تیز باران پرې راووریږي. فآتت اکلها ضعفین، او میوې دوچند ورکی، یعنی ډېرې میوې پکې پیدا شي. خو کله کله د انسان د اخلاص کې لږ کمی راشي، د دغې اخلاص سره د دې اخلاص تشبیه د باران سره ورکړی شوې ده. نو د اخلاص د کمی په وجه باندې کله بیا په ثواب کې هم کمی راشي. ذکر ورپسې فرمایي فإن لم یصبها وابل، که تیز باران پې چرته ونه شي. فتول، نو ځمکه چونکې ښه ده آباده ده، هغې کې هغه لږ باران هم د هغې دپاره کافي کیږي، هغې سره هم بیا زرغونې کیږي، میوې کیږي. الله عز وجل دې زموږ ستاسو هم دغه اخلاص ډېر نصیب کړي. څومره چې د اخلاص ډېروالی د اجر زیاتوالی پرې راځي، دې باندې مخکې وضاحت شوی. دا موږ تاسو چې په معاشره کې یو بل سره اسلامي رورولي پالو، تعلقات ساتو، نو په دې رورولۍ او همدردۍ کې هم اخلاص لازمی دی. د چا د منصب نه فائدې حاصلولو لپاره به ستا هغه سره رورولي نه وي. د چا خاندان کې ځان له رشته پیدا کولو په وجه به د هغه سره ستا رورولي نه وي. د چا د دنیا د دولتونو د لالچ د وجې نه به ستا هغه سره رورولي نه وي، بلکې د رورولۍ مطلب به دی صرف د رب العالمین رضا او اخلاص وي. کله چې دا اخلاص وي، نو یقینا په دې کې به تعالی دنیا او آخرت دواړه الله خیسته کړي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، ابو امامه رضی الله عنه ته دا ارشاد را نقل کوي، من احب لله وابغض لله واعطى لله ومنع لله فقد استكمل الايمان. چا چې د الله د رضا لپاره محبت دی او چا سره وکړو، دنیاوي مفاد نشته، بل څه لالچ نشته، صرف د رب العالمین رضا منظوري نظر ده، د دې په وجه محبت کوي. ولې دغه انسان نیک دی، د الله او رسول تابعدار دی، نو د دې نیکۍ په وجه د ده خوښ دی. وابغض لله، او د یو چا سره بغض او حسد دام د رب العالمین د رضا دپاره وکړو، چې دی د الله د وجود نه مثال منکر دی، دهری دی، یا دی مشرک دی، یا بل کافر دی، او دی د الله او رسول باغی دی، نو د دې په وجه دی د هغه نه نفرت ساتي په زړه کې، بغض او حسد ورسره لري. واعطا لله، او څوک چې خالص د الله دپاره ورکه اونکي، څه چې ورکوي مخ ملازی لپاره بل څه لپاره نه وي، صرف د رب العالمین رضای مطلوب وي. ومنع لله، او چې څوک یو شی منع کوي هم د چانه، نو د الله د راضي کولو لپاره یې منع کوي، چې چونکې دا انسان په دې باندې ګناه کوي، نافرمانی د الله او رسول کوي، نو د دې وجې نه هغه له یو شی نه ورکوي. منع هم د الله دپاره وي. دا څلور کارونه چې چا کې راشي، نبی علیه السلام فرمایي فقد استکمل الایمان، دې انسان خپل ایمان پای تکمیل ته ورسو. دې نه دا مسله معلومیږي چې ګوره زموږ استاس دې ایمان کې اجزا شته دی، او په دې کې پوره والی هم شته او کم والی هم شته. نو چا کې چې دا څلور خبرې پوره راغلې وي، یقینا د خپل ایمان پوره کړی دی. او چا کې چې دې کې کموالی وي، نو د ایمان کې نیمګړتیا او کموالی دی. الله دې دغه نیمګړتیاګانې د ایمان زموږ ستاسو موږ تاسو له پوره کړي. یو بل حدیث کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دا ارشاد را نقل لی، رب العالمین به پخپله د قیامت په ورځ باندې اعلان کوي. تاسو سوچو کوي ورځ د قیامت دا، او ټول دنیا انسانان، پیریان، ملائک کرام، انبیاء، رسول عظام،
اب ټول موجودی او رب العالمین با اعلان کوي سي اعلان بكي ان الله يقول يوم القيامه اين المتحابون بجلالي الله بو فرمائي ده قيامت بو رزماني زما ده جلال و عظمت و كبرياء ده وجه يوب السرمين كون كي كم زيدي دا اعلان چه الله رب كريم كي ده دي وجهنا نكي چه الله تا ندي معلوم معلوم ولي غواري الله دي پیجني او ده دوی ده پلرون و نكونا مورت معلوم دي او د دې د ولاړې زیم ورته معلوم دی دا اعلان دی پسې د دوی د شان او رتبې ښکارا کولو لپاره کوي یو چا پسې کله یو اعلان دی لپاره کیږي چې دا هغه مقام او رتبه نور خلکو پیژني نو دوی چې دا کم عمل کړی دی د الله د جلال او عظمت او کبریا د وجه د یو بل سره دوستی او ورورولي او محبت دا عمل د دوی د الله دونه خوښ دی چې د دې په وجه رب العالمین په خپله په دوی پسې اعلان کوي ملائکو ته نه وایي چې تاسو پسې اعلان وکړئ په خپله ورپسې اعلان کوي او دا وایي چې اين المتحابون بجلالي زما د جلال عظمت ته وجه یو بل سره مینه کوونکي کم دي اليوم اظلهم نن ورځ به زه دې له سوری ورکم فی ظلی په سوري خپل کې یوم لا ظل الا ظلی پدا سی ورځ چې زما د سوري نه علاوه بل هیڅ سوری بنوي تاسو دې حدیث ته هم سوچ وکئ معاذ ابن جبل رضی الله عنهنا دا ارشاد را نقل دی چې الله عز وجل به دا وفرمایي المتحابون فی جلالی الله وی دا فرمایلی دی کم خلق چې زما د جلال د وجه یو بل سره مینه کوونکي لهم منابر من نور دی لپاره به د قیامت په دغې عظیم هیبتناک ورځ باندې د نور ممبرونه یي یغبطهم النبیون والشهداء په دې باندې به غبطه او سیالي کوي انبیاء علیهم السلام او شهداء کرام دې حدیث نه دا معلومیږي چې د الله په رضا کې یو بل سره محبت او تعلق ساتل دا ډیره اوچته خبره ده ځکه خو الله داسې عظیم هیبتناک ورځ باندې دی له د عرش سوری ورکوي او په داسې عظیم هیبتناک ورځ باندې دی له د راحت او خوشحالۍ او سکون اطمینان دپاره د عزت او د اکرام ممبرونه د نور ورکوي چې په دې باندې پر امن او پر اطمینان ناست دي ټوله ورځ د حشر به په دې باندې په هغې کې ډیر په خوشحالۍ او راحت سره تیریږي عزتمندو یو بله واقع هم په احادیث مبارکو کې راغلی ابو ادریس خولانی رحمه الله دی راغې معاذ ابن جبل رضی الله عنه جمعات کې ناست دی او دی ورله د وخته نه راغلی دی صرف د دې دپاره چې د خپل محبت اظهار ورته وکړي د چا سره چې ستا محبت شي د الله دپاره نو دا په کار ده چې تا غله د هغې خبره هم ورکړي نورو احادیث مبارکو کې دا خبره راغلی دا ورته ووایي چې انی احبک فی الله زه خاص د الله دپاره تا سره مینه کوم او هغه انسان له بیا دا په کار دي چې هغه ستا په دې خبره خبر شي نو هغه به تا ته ووایي احبک الله الذی احببتنی له هغه الله دې تا سره مینه وکړي چې د کوم الله د رضا دپاره ته ما سره محبت کوونکی دا د دې په حواله باندې یو ادب دی ابو ادریس خولانی رحمه الله معاذ بن جبل رضی الله عنه لراغې او ورته ووایي چې انی احبک فی الله زه خاص د الله د رضا دپاره تا سره مینه کوم کله چې دا خبره ورته وکړه نو یې هغه زه د دې بډې نه ونیولم او قسم یې راکړه الله آیا ستا دې په الله قسم یې ځان ته یو عراق کلم چې ستا دا زما سره محبت او مینه صرف د الله د رضا دپاره ده وایي ما ورته په الله باندې قسم وخوړو وایي بیا یې راته ووایي چې ستا دې په الله باندې قسم یې دا زما سره محبت او مینه خالص تا د الله د رضا دپاره ده وایي ما ورته بیا ووایي چې او بالکل خالص د الله د رضا دپاره ده وایي بیا یې راته ووایي قسم یې راکړه چې ستا دې په الله باندې قسم یې دا زما سره مینه ستا د خالص د الله د رضا دپاره ده نو یې هغه راته ما ورته بیا ووایي چې او خالص د الله د رضا دپاره ده وایي هغې راته بیا دا زیری واورو چې بیا ته دا زیری واخله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی الله تبارک و تعالی دا ارشاد فرمایلی وجبت محبتی للمتحابین فیا آغی خلق لپاره دا الله محبت لازمیگی کم چی دا الله دا پارا یو بل سره محبت کون کی الله وی زما محبت لازم شو آغی خلق لپاره
چې څوک زما د رضا د پاره یو بل سره محبت کوونکی وللمتجالسین فیه او هغه چا لپاره هم چې صرف زما د رضا د وجې یو بل سره ناستې او مجلس کوي وللمتزاورین فیه او هغه چا لپاره هم زما محبت لازمیږي چې کوم زما د رضا د پاره یو بل له ملاقات لذی والمتبازلين فيها او اغچا لپاره هم زما محبت واجبيږي چې کم یو بل باندې خرچا زما د رضا د پاره کوي ګوره چې کم چا سره استاد الله د پاره محبت دی نو هغه سره به کینی پاسی مجالس به ور سره کې داغه خیر خبر به اخلي پښتنې له به ورځي او داغه په بعضي ضرورتو کې به خرچیم کې یو بل باندې به خرچه کوي دا داغه اسلامی رو ورولی دا الله د رضا د محبت او د اغیغه تقاضی او غختنی دی دی موضوع باندې منګه مخکی تفصیل سره بیان کړو چې اسلامی رو ورولی زمنګ ستاسو نسغ واړی داغی ست تقاضی او غختنی دی ان شاء الله بیا هم په دې باندې تفصیلی بیان کو سو وخت پس ان شاء الله خدا خبر یاد کړي عزت مندو چې تاسو واورید چې د الله د راضی کولو په جذبه کوم امینا د یو چا د بل سره راشي دا غی سونه لوی مقام دی دا عرش سوره د دی په وجه ملاویږي د نور منبرونه دغه شان خلکو له قیامت پورز نصیب کیږي او دا الله محبت د سی خلکو له واجبیږي او لازمیږي او رب العالمین په خپل د سی خلکو پس اعلان کوي د قیامت پورز او دا ورته وایي چې نن ورځ به دی خلکو له سوره ورکم په داسې ورځ چې زما د سوره نه علاوه بل سوره بنئ نو د الله د رضا د پاره باید چې موږ تاسو گاونډیان موږ تاسو وروڼه موږ تاسو خاندانونه او موږ تاسو خلک مسلمانان ټول یو بل سره مینه کوونکي وګرځېږو باعث هم دنیاوي مسائل نه وي رضا الهي وي الله دې موږ تاسو یو بل سره په خپل رضا بنیاد باندې محبت کوونکي وګرځي عزتمندو اخلاص څنګه چې په محبت کې ضروری دی او برادرانه تعلقاتو کې ضروری دی نو دسې په یو مسلمان باندې جنازې مز ادایګۍ ټیم کې نبی علیه السلام ضروری ګرځولې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای اذا صلیتم علی المیت فاخلصوا له فی الدعاء کله چې تاسو یو مرده باندې جنازې مز کوئ نو اغلب په دعا غوښتلو کې اخلاص وکئ د دې اخلاص یو مطلب دام دی چې تاسو هغه ټیم کې خانه پوره لمزئ چې ډېر خلک دل روان یره مړی ژوندیم دی ورسره او غم خادم ورسره شریکه ده او ډېر خلک دل رواني چې یو چکی صابون او یا یو ګز لټه دا به میلاو شي سان کپڑا به میلاو شي جانماز به میلاو شي او د سخات څه پیسې به میلاو شي نه دا جذبه دستا جنازه کې د شرکت نه وي بلکې اخلاص دی وي چې ته د دغې ورور مسلمان دا یو اخرنی حق په ځان باندې وګڼئ او بیا اغلا د الله په دربار کې په اخلاص سره دعاګو وګرځيږي او دویم د اخلاص مطلب دام دی چې تاسو کله اغلا دعاګانې غواړئ نو خاص هم دله وغواړئ خو عام چې موږ تاسو جنازې وګورو نو هغې کې دعاګانې عامې خوشته دی خو خاص دعا میت ته پکې نشته تاسو سوچو کوئ اللهم اغفر لحینا دا ټولو ژوندو مؤمنانو ته دعا خوشوه و میتنا دا ټولو وفات شو مؤمنانو ته دعا شوه دغه شان ته کې شاهد چې کوم راغلي حاضرین دي غایبین چې کوم دلته نه دي راغلي او چې کوم نارینه دي کوم زنانه دي کوم ماشومان دي کوم لوی دي ټولو له دعا شوه خو خاص دي مړي له پکې کومه دعا راغله بالکل نه ده راغلې دا دعا په کشته دی چې الله څوک زمونږ نه ژوندي کې په ایمان او اسلام باندې ژوندی کې او یا الله چې کوم وفات کې نو په ایمان باندې وفات کې دا دعا شته خو دا په کې نشته دی چې الله خاص دا مړی وبخي دا عام خلک نه وي دا ولې ځکه نبوي طریقه هغې شاته کړې ده او قومی روایات والا طریقی یا مذهبی طریقی دا مخکی کړی دی دا سنه دا پکار نبوی طریقه با امتی مخکی کئی دا ارچا پا طریقه بانی زمان رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم چه با کلا پا یو وفات شوی جنازه کولا شاعت ولارو ملگرو با ارمانو کو کاش نامڑه زوی او دا جنازه دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا ما بانی کڑی وی ولی نبی علیہ السلام با دغی مردل با کی خصوصی دعا غختا لکه تاسو دی
جملو د حدیث ته سوچو کای چې نبی علیہ السلام کم دا دعاګانې ویلي، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس. دا دعاګانې چې تاسو سوچو کوي دا ټول خاص هم دقي مخامخ مرده ته دي چې کوم چا باندې جنازه کیږي هغه لپاره دا خاص دعاګانې دي. دغه شان بیا نور دعاګانې چې نبی صلی الله علیه وسلم خاص په نامه باندې غوښتلې دي، یا الله فلانی زوی د فلانی، یا فلانی لور د فلانی، كانت تشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله، دا دعاء شيادين علاوه جئنا اليك شفعاء فشفعنا فيه، يا الله منغ استاد ربارت دب حواله بني شفارسيان راغلي تبكي منغ شفارسيان مقرر كي دعاغان دي باب كي ذكر او دعاء مستند كتاب چكم فضيلة الشيخ امين الله حفظه الله كتاب دي یا محفوظات یا داسې نور کتابونه چې کوم د دعا په موضوع لیکل شوي لکه حسن المسلم یا نور کتابونه هغې کې دا دعاګانې موجود دي، باید چې د هغې نه دا ملګري دعاګانې یادې کړي. زما خبره په دې ځای کې په دې باندې وه چې ګوره اخلاص په هر عمل کې ضروري، خاص کر مړي باندې جنازې ټیم کې څه دی زیات ضروري دی، نو اغله به دعا غوښتلو کې م اخلاص کې او اغله پاره به د دعا الفاظ هم خصوصي خصوصي وي. الله دې دا سعادت مونږ ته را نصیب کړي. هسې د فائدې د تعمیم د پاره دا خبره لږه اوږدوم، مختصر دا عزتمندو د نبی صلی الله علیه وسلم نه جنازې چې کوم طریقه را نقل ده صحیح البخاري کې د نبی علیه السلام د تره زوی عبدالله ابن عباس رضی الله عنه نه دا را نقل دي، هغې سورة فاتحه په جنازه کې وویله او دای ویل چې دا مې ځکه وکړه چې لتعلمو انها سنه، چې تاسو په دې پوه شئ چې دا اصل طریقه د جنازې ده. نو جنازه کې الحمد ویل دا اصل د جنازې طریقه ده او دا د نبی علیه السلام نه په صحیح البخاری کې نور کتابونو دا حدیث مبارکو کې را نقل ده. دویم به چې دا کوم درود په کې عام خلک کوئی نو دغه درود ثابت نه دی، دا کما صلیت وسلمت ورحمت وترحمت، بلکې دا کوم چې موږ تاسو مانځه کې درود وایو همدغه درود دی، باید چې دغه درود وویلی شي. او بیا دعاګانې دا عامې دعاګانې هم ویل پکار دي او د هغې نه خاص دعاګانې چې کوم را نقل دي هغه هم ویل پکار دي. الله دې موږ تاسو لا په دغې جنازو کې د اخلاص سعادت او د سنت اتباع را نصیب کړي. کله چې یو چاته خپله غوسه کې نو ګوره غوسه څکلو کې مختلف اسباب وي، کله یو سړی دا خپله غوسه نه نافذوي د دې وجې نه نافذوي چېره په دې ټیم کې ماله غوسه ښکاره کول زما مفاداتو ته نقصان ورکوي، یا اسی خپل نوم ناموس پې ځان له ښه کولو اوچتول غواړي، او یو انسان دی هغه غوسه صرف د الله دپاره څکي، په دې کې د هغه انسان دا غوسه څکل باعث اجر او باعث فایده دي چې کومې د الله دپاره څکي. ځکه د عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما نه دا ارشاد مبارکه را نقل دی، فرمای ما من جرعة اعظم اجرا عند الله تعالی، داس یو ګوټ نشته چې هغه د الله په دربار ډیر باعث اجر وي. من جرعة غیظ دا هغه ګوټ د غوسې نه، کظمها عبد ابتغاء وجه الله، کوم چې یو بنده خالص د الله د دیدار د تلاش په بنیاد باندې چې د الله د مخ دیدار ورته پې نصیب شي، د الله رضا پې ورته حاصل شي، دغې نیت باندې چې کوم ګوټ یو انسان د غوسې څکي دا ګوټ الله ته ډیر محبوب دی او د دې ډیر اجر دی د الله په دربار کې. الله دې موږ تاسو ته د دې سعادت هم را نصیب کړي، ځکه ډیر ټیم انسان خپله غوسه نافذه کړي د هغې نه په ډیرو لویو مصیبتونو پریشانو کې مبتلا شي. د الله رضا که ګټل غواړې نو خپله غوسه د غوسې په ټیم باندې د الله د رضا دپاره اوس کا، الله به په دې باندې تعالی جنت کې یو کور در نصیب کړي. لکه بل حدیث کې راغلی کله چې یو انسان د الله د رضا دپاره خپله غوسه د الله عز وجل د خوشنودۍ او د دیدار په جذبه باندې معاف کړي او پرېږدي، الله داسې انسان له جنت کې کور ورکوي چې د هغې تفصیل موږ مخکې کړی. بل یو حدیث کې دا هم موږ تاسو ته معلومیږي چې حج یا عمره دا هم خالص د الله دپاره بهی، په دې عملونو کې اخلاص لازمی دی. قرآن کې الله عز وجل فرمایي
واتم الحج والعمرة لله تاسو حج او عمره پوره کوي خو لیکن خاص چا لپاره الله لپاره شاه ولی الله رحمه الله حجة الله البالغه کې لیکلي دي چې د شرک په انواعو کې یو نوع ادا ده چې خلک حج یا عمره د غیر الله لپاره کوي که مونږ تاسو سوچ وکړو دا سیکان خلک چې دي دی ګورو نانک لرازي او التازيري ورکول دوی یا حج غني یا عمره غني لکه څنګه چې مونږ تاسو بیت الله الحرام لزو او التازيري ورکول او عبادت ادا کول دا مونږ حج او عمره غنو نو د قشان ته کې دی رازي او حسن عبدال کې دغه عمره ادايږي کوي نو دا حج لغیر الله دا شرک زمره کې رازي بل زن خلق داسي وي چې هغه حج عمره لزي خو لکن د حاجینوم غټلو لپاره د نوم ناموس غټلو لپاره نو دام لغیر الله شوا دا د الله د پاره نشوا او ځنی خلک وی هغه دربارونو د غیر الله تزي څنګه چې طواف د الله د کور نه کیږي د سي طواف د غیر الله د کور نه کوي څنګه چې د زمزم وب خلک د خیر او برکت په تمه باندې شفا یابای له مریضان لراوړي ځان سره نو د قشان دي د باباګانو د روزونه خوردي او داغي داغه کویانو وب کاغذ خاوی او کاغذ پاکی وی اگر اوڑی ځان سره ده خیر او برکت او شفا یابی ده پارا څنګه چې ګوره د الله عز وجل د کور اغا حجر اسود اغا خکولول کیږي نو ډیر خلک داسې شته چې اغی د باباګان د روزو اغا کانی خکولی په ځان باندې مږي حالان کې صحیح البخاری کې دا حدیث راغلی دی عمر فاروق رضی الله عنه حجر اسود ته ودرېږي او ورته وایي چې زه په دې باندې ښه پوهېږم چې ته کاڼی لا تنفع ولا تضر نه چاله فایده ورکولو واک او اختیار لرې او نه چاله ضرر او ټکره ورکولی شي تا چې ښکلوم نو د دې وجې نه دې ښکلوم چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم ستا په ښکلولو ما لیدلی و د هغې د تابعدارۍ په پیشې نظر زه تا ښکلوم نو چې کله هغه کاڼی حجر اسود د خیر و شر مالک نه دی نو د باباګان د روزو کاڼي هغه کله د خیر و شر مالکان کیدی شي نو دې وجې نه عزتمندو منګو تاسو به د دغې عمل نه هم ځان ساتو منګه با حج عمره عبادات ټول خاص چاله ادا کو واتم الحج والعمره لله نبی علیه السلام هم فرمای اللهم حجه لا رياء فيها ولا سمعه یا الله دا کوم حج چې زه کوم نو دا داسې حج وګرځوا چې نه په دې کې ریا وي او نه په دې کې د خلکو نه خپل تعریفونه اورېدل وي صبر چې کله کې د صبر په حواله باندې هم دا ضروری ده چې د الله رضا به د پاغې کې منظوري نظر وي ځکه الله قرآن کې د هغې خلکو لپاره د جنت زیرې ذکر کړی چې کم د الله د رضا دپاره صبر کوونکي وي والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم الله وایي هغه کسان چې هغوی صبر کړی دی دپاره د لټولو د دیدار د مخ د رب خپل او قائم کړی دي منځونه او صدقې ورکوي په ښکاره او په پټه باندې نو الله وایي دغه شان ته کې خلک د دوی دپاره عقبت دار ښه انجام د کور رستنی دی یعنی جنتیان دي دا خلک الله دې مونږ تاسو هم په هغې خلکو کې راولي عاجزي انکساري د معاشرې د اصلاح لپاره او د رب د رضا دپاره زیاته ضروري ده مونږ تاسو اکثر چې په معاشره کې د ډېرو فساداتو سره مخ کیږو نو هغې کې زمونږ کبر سبب وي او د الله په دربار چې ذلیل کیږو نو هغې کې هم کبر سبب وي نو عاجزي په کار ده خو عاجزۍ کې هم اخلاص څه دی لازمي دی ډېر کرت انسان عاجزي کوي خو اخلاص پکې نه وي نبی علیه السلام د هغې فایده بیان کړې چې کله په اخلاص باندې وي وما تواضع احد لله الا رفعه الله یو چا د الله د رضا دپاره عاجزي نه ده اختیار کړې مګر الله په هغې معزز او محترم ګرځولی نو که د الله په دربار اوچتوالی غواړې درجې د دنیا و آخرت ګټل غواړې نو اخلاص په هر عمل کې خپل شعار او پهچان وګرځو انشاءالله نن به زمونږ درس هم شروع کیږي که خیری او چونکې زمونږ هغه واقعا پېښه شوې وه اکثر ملګرو ته پته به مې الحمدلله هغه مریضان هم د الله په مدد سره روبه صحت دي اوس ډېر ښه شوي دي مخکې نه تاسو ټولو ته درخواست دی چې دواړو ته دعا وکړي الله عز وجل ولا شفای کامله عاجله ورنصیب کی او انشاءالله نن به مونږ درس شروع کوو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد